یو یو الک نوی واده کړو دا یو ډیر لوی محدث تیر شوی دی بوزرعا وته وای دا درې کسان ابو زرعا ډیر لوی محدث و دی الک بدا دا الک بو سره کیناسته دا سبق بیته وی حدیث بیته زده کول نو دی الک نوی واده کو نو دی بنا وخت ته کورتا نو خدا بو سره روانه و چې تا ته دوی خناسته ما دروازه دندیرول غواړي دروازه بندول غواړي نو په وخت راځه کور ته چې دا کټ پولې درته برابروم او دا ور زنځیر تا تر کومې پورې ویښه به ناستې یاره چې استاد جي سبق ویم کړ یوه ورځ دا هلک لږ لیټ راغی چې لیټ راغی نو ښځه ورته غوسه وه خو هسې هم خفه وه چې دا لیټ دی نن راغی نو ډېره زیاته غوسه وه د دومره ناوخته راځي او لیټ راځي او تا ته استاد څه ښایي تا ته د ښځې حق نه ښایي تا ته د بچو حق نه ښایي دین دته نه خی عمل نه کې اصل کې یاره خدای دا ما ډیر قابل استاد دی دا حدیث ډیر لوی پوی استاد دی او غنسه حله بس دا کوم د خدای نه یک بخت خیر دی کله وخت یو کله نا وخته خو خدا کو سوا بعد وخت خدم تیزیو کی نو چې خدا تیزیو کی او سلیم تیزیو کی نو بس دا سید لکه چې په اور دی تیل ور واچو دا خدای دا خاون قانون بدای چې که خدا کله تیزیو کې انسان دی غوسه خدای له مور دی نو سړی دی غلی شي دی دی وته دا نه را برغی او که کله سړی غوسه وکي او تیزیو کې نو خدای له دې په کار چې دا نو ته را برغی ا دې لګه نرمی کوي بس هغې به ټول عمر غوسه کوله دا سړی له غوسه وروله دی مو ته غوسه شو چې غوسه شو خدا نور هم غوسه شو ستا استاز په سر پوهېږي چې ته ویدا مو استاز دی او دا حدیث استاز دی اخو جاهل دی هغه په څه پوهېږي چې دی ووی بس سړی غوسه شو وی ښا که زما استاز ته یو لک حدیث د پیغمبر علیه السلام نی یاد نو ته په ما په دریو طلاقو طلاق یې بس چې دی ووی نو بس ښځه خو دې وخت کې سړه شي که هسې خو نه سړی او طلاق خطرناک شي د دې نه به ګورې ځان ساتی خبرې بنده و خیر دی غصه کوه خو طلاقونه به ځان ساتي د ښځې ژوند هم تبا کي او د سړي ژوند هم تبا کي وی که زما استاد د یو لک حدیث نه یاد کنه او حافظ په یاد و یاد ترې په ما په درېو طلاقو طلاق یې خو چې دی اورېدل به د ښځې غصه لاړه دا د سړي څوک نه نو بس هر وخت هم لګیا ناوخته وختي ناوخته وختي نن دې زما استاد پورې نخرې وکړې خنداګانې دې وکړې بس سلیم سوچو کو چې خدای دا مې د خولې نه څوک اسې به مې غصه کړې وه ډب به مې استې وو دا خو واقعي که زما استاد ته یو لک حدیث نه یاد نو خو د طلاق رو درې طلاقه ده دا بچي به څه کوي دا څه په غم وړې ده شپه په غریبانانو په دواړو په سخته تېره شوه ښځه وتې دې مسالې سره څه کوي بس وي مسله خو اسانه ده که زما استاد ته یو لک حدیث یاد وي ته نه طلاقه او که یو لک حدیث ورته نه یاد یو هم ورته کمی ته طلاقه یو لک حدیث آسان کار دی ټول قرآن شریف تقریبا شپږ نیم زره آیتونه دي او حدیث ته قرآن د آیت نه اکثر اوږدي بعضې دومره دي نه لنډۍ وي خو اکثر د دې نه اوږدي ځکه حدیث خو د قرآن شرحه ده او شرحه اوږدی نو ته حساب لګوه چې شپږ نیم زره آیت یو قرآن دی نو یو لک حدیث نه به څومره کتابونه جوړېږي چې سار شو لاړ خپه دلګیر حضرت ابو زرعا ابو زرعا تیزان لکا سیف یو اخت پوستنا تا تا سمر حدیث یاد دی وی دا ما پا حدیثو کی دی سغرد دی وی سیف ما تا جنجال جوڑ دی خضر اثر پا جگڑا شو ستا متعلق سپکا ہوئی اوی چی دا پا سپ ہوئی گی بس مالا کو سر آلا میں که زما استاستا ابو زرعا تا یو لک حدیث نی یاد نو تری پا ما پدریو طلاق و طلاق ہے اس را تا ہوا چی یو لک دی یاد دیو کنا که نی یاد خو خدا لحرا والوطا او که یادی نو نبالو دی امام ابو زرعا و تاو خندل وی خندل وی خدا ری نر طلاق خواه خدا نر طلاق زه بلی خدا سر ناستا ولعنا کوان وی نا پوی میکا وی ما تا دا حضور پاک وی لکا حدیث یاد دی دیتا سم مرفوع وی و سور تا موقوف وی و سور تا مقتوع وی پا دی نور آثار وی دا حدیث و اطلاق طالبان پی پویگی او دا تا چی یو لک وی دا یو لک خدا سی ما تا یاد دی لکا تا تا چی صورت فاتحه یاد دا
کسنگ تا تا صورت فاتحہ یاد را تقا سرات یاد وای اخواری کڑے دا اس کے ندر کرے زمان امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائے وی ما چی دا کتاب یاد لکلے دے دا ما دا دریو لکو احادیثو نا چان کرے دے وی ما تا دری لک حدیث تا رسول اللہ مبارک یاد دی یو لک صحیح و دو لک غیر صحیح امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ تا شپگ لک حدیث تا پیغمبر علیہ السلام یاد دی شپگ لک دا خوارے کری دی کدی علماء دی مولیانو خوارے نوے کری واللہ کدہ دین منترہ رسید لے دی محنتو دوی خواری اکڑا صحابہ و دا پیغمبر مبارک نزدک لے